دا د عبد الصمد افغان د مرستې د تعاون او د ډاډګرنې نه بغیر ممکن نه و. زه د خپل طرفه او د شمشاد نړیوال ټلویزیون لخوا مننه کوم په دې نن نه خبرونه را جوړولو کې. موږ سره ډیر نول زل کړی ر ډیر ستړی کړی دا لګښیوم کړی پکې. ستاسو ډیره مننه او د اختر مبارک. تاسو د مبارک وي د افغانستان او د لروبر پښتنو او بالخصوص مسافر افغانان چې په متحده عرب امارات کې ژوند کوي. زه د زړه له کومه اختر مبارکي ورته وایم او په وطن کې چې کوم افغانان دي ټولو ته زه د زړه له کومه اختر مبارکي وایم. خدای دې وکړي چې دا اختر د سولې او د امن نه ډک اختر وي. عبدالصمد صاحب ته خو پیدا شوی هم دلته یې، لوی شوی هم دلته یې، سبق دې هم دلته ویلی، کاروبار دې هم دلته رہے، پلار دې هم دلته رہے، بچی دې هم دلته دي، مور ټول خیل خانه رې دلته کړه. تا ته خپل پلار پختوم خولې را، پختونولي هم دته خولې را، پالین کې خپل کور په خوا کې اجرام جوړ کړی را، د خپل بچو ته به ته دغه پختو خې چې کوم ستا پلار تا ته خولې را. الحمدلله زه د خدای پاک نه ډېر شکر گزار یم. بیا د مور پلار دا تربیه ده چې مونږ ته را کړې ده، چې مونږ په خپل کلتور، په خپل ناناتو، په خپل ژبه پوی کړیو. د وړکوالي نه مونږ ته دغه نصیحتونه کول چې په نورو پسې ما تښتې، خپل عادتونه ما هیروئ. نو مونږ الحمدلله اول د خدای نه ډېر شکر گزار، بیا د مور پلار دا تربیه وه چې مونږ ته را کړې وه. مونږ به انشاءالله په دغه نقش قدم زو خپلو اولادونو ته به دغه د پښتونولۍ او د افغانیت سبقونه ښیو. تا خو ټول عمر دلته تیر کړي چې ته په افغانستان کې دې اختر کړی دی، په افغانستان کې دې اختر کړی دی، د دې لوی اختر دته څه داسې یو یاد دی په دې زړه کې شته خوږه خاطره کې؟ یوه ترخه خاطره وه چې یو اختر و هلته چې اعلان وشو چې اختر دی، مونږ نو نوې جامې هم واغستې. زه داسې لاړم هلته په جامې هم واغستې، عیدګاه ته روان شو. نو بیا امر وشو چې نه اختر نه دی، نو بیرته کور ته راغلم جامې بدلې کړې او چارو. نو داسې یو مشکل کې سره گیر شو، بیا کور نه شو وتی، اختر مو په کور کې ولمنځل. تا خو پټالوم نه ځانګړي خبر دې پټ کېشته کولې؟ بس زه په خیر کې د تاسو د شمشاد تلویزیون نه ډېر منندوی یم چې تاسو هر وخت مونږ سره ټولې خادۍ منځی او دا د تاسو د پښتونولۍ او د افغانیت یو احساس دی چې زه هر وخت په دې باندې افتخار کوم. تاسو نه نظر صاحب او پښتون صاحب او د رئیس صاحب نه ډېره ډېره مننه کوم. مونږ هم ستا ډېره مننه کوم. مونږ سره ډېر ګران مشر عقیب خان لال.